ابو خريجتين عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه بيمارو دخل باق دي قبالي نشوكولي شبك مياشتي بيمارو كفتي بروتو شبك مياشتي بس شبك باق تراني ويغتو وبخار في قلنو داقي دي قبال موجباني اغباقي مراوي شبه وكمزوري شبه نو ناسي بوتا كي دعاك وريال لازماني باستا دا ابو ضرورت دي يا الله بارانو كي لاسي بوتا كري لاسي لحكة كري نري وباق بان دي باران شورو شو بل خادم توي في لرش بار مدينة كي يقول جدا باران فتولا مدينة كي يواج زمان بباق وري اغا خادم جوكر دوانا بي حضرت دا سپیشن سلا فباق بان دي وري كي مدينة كي باران نشتا چون كتا خبل باق دا بارا وقت دستا بباق بان دي وري كي چه بخواست دعا پورتا کی دا سنا دا اسمان دا ملائکو پر آمین دے بابا عبدالرحمن دا دا دی حدیث ترجمہ کرے دا پاش آرو کی نو نبی علیہ السلام و فرمائے چه اصل عزت اصل کامیابی اصل خوشحالی والا جوان دا دا اگر چاپا برخ باندے اللہ تعالیٰ گرزولے لمن تابا امری کم چه دما اتباع کئی او په دین باندې چلیږي د نبی علیہ السلام نه وروسته په دې امت کې د ټولو نه زیات چې دا دین چا اپلای کړي هغه څوک دی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام نه وروسته په دین باندې زیات عمل کوونکي په امت کې څوک دی ابوبکر صدیق نو نبی علیہ السلام فرمایل وی ما د الله تعالی په لاس کې تلم لیدا یو طرف ته په یو چابړي کې تمام مخلوق ته بل طرف ته ابوبکر صدیق یوازې دی وی قسم دی ابوبکر صدیق والا چابړي ترونو دا وزن د څه شي وو هغه داسې ما باندې عام پتنه عاد سړی وو دا د غوښې او د دغه وزن نه وو دا وزن د څه شي وو دا د الله تعالی په دین باندې چلیدو د نبی علیه السلام تابعداري کوله او د الله پیغمبر وفرمایل وی په قیامت کې الله تعالی د عامو خلکو سره ملاقات چې کوي نو دا به په عام مجمع کې کوي خلکو سره چې الله تعالی مسلمانانو سره ملاقات کوي نو داسې عام مجمع کې لکه تاسو جوړ ناستې یو سټیج جوړ دی او اوچت الله تعالی ما یعنی خو بشاری دی څنګه چې الله تعالی شان دې داسې نو عام خلک ټول ووتا ګوري لیکن نبی علیہ السلام فرمایل ابوبکر سره چې الله تعالی ملاقات کوي هغه به سپیشل الله تعالی د ابوبکر په کور کې خاص ان الله تجلى للناس عاما ولابي بكر خاصا الله تعالى وعام خلق سره وعام مجمع کی ملاقات کی او ابو بکر سره و الله تعالى سپیشل دا کور ته دی ملاقات او رس کی خود نبی داولی الله تعالى په دین باندې چلے دو او عمر سے بوئی بے نحر قوم اعزل اللہ بالاسلام بے مم دا سی قوم یو چی زمان دی عزت دا دا دین دا وجو دے اسلام دا وجو دے زمان عزت دا سی دا وجو دے اسلام دا وجو دے دا گاڑی دا موبائل دا بنگلی دا فور دا دی وجو نا زمان عزت ندے زمان عزت دا سی دا وجو دے نحن و قوم اعزل اللہ بالاسلام او بیائی اوی عمر سے بے سوک کد اسلام دا وجینا بے زد معلومان واری عمر سے کوئی مات دے بولی عمر سے کوئی قصور دے اسلام دا وجینا عزت قتل واری چا دے ہوئی مات دے ہوئی بولی این اسلام نا مخ کے چکل اسلام میں نو قبول کرے زمان پوزیشن بے داو چی پا مکہ کی زمان صرف دویش لیشتا کور او چکلا اسلام میں قبول کو نہ اس میں قبوا اسلام مربع مل با کے لما حکومت کے لس پاکستانہ دو بار سے بادشاہی کا لس با اسلام
فتلاقينا فانزوسي كسوبا شايجي او الاسلام نمحكي بس بمكة زمان سنة بويش نشتا قولو الاسلام نمحكي زمان طاقت او قوات قمرو شو ايمان بمكة ديو امير تريم سريم وخان سنوات نبي يورد لانا يا اخرج شو شو اخرى نروك شو وی اغا مالک اغا مالدار سڑی وی زبا سپیڑا باندیو والا زبا وی دم رکتا قط نو چی ما دا مخفل سپیڑی بدل دا گی امیرنا اخسته وی او دا اسلام دا رستو زبا پلاس کی تا قط او قوت دم را دے چی پا وم اسمان کی کلم دو والا پرشتا دا گریوان ننیسم او زاد دیرا کزو او محمد اللہ سر جب بولا اسلام دا وجه اللہ تعالی زما پلاس کے دوم را طاقت و قوت راوستو دا مالا سی دوم را اوگر کچھ وم اسوان سرسی او پا وم اسوان کی پرشتا چھ کلا میں مزلواری گریوان نے بھی سمدان دیرا خوزو پا مغاد اللہ سمدان دا عزت دا سدا وجه دا طاقت و قوت دا سدا وجه دا دین دا وجه ان الله جعل العزه والوقار لمن ابغى امري الله تعالى عزت ذكا دا تمام مخلوق خو چله دا چا دي دا الله تعالى دي او دا خو په دا کړه صدا پاره دي تا نه پاره دي ته مخلوق دا پاره نه مخلوق دا ته دي دنیا دا پاره نه دا دنیا دا دا پاره دا قسم دي فرشتي وو ستا خو نه دي یو ځل نبی عليه السلام پس ابو بکر سے انتظار مجھو کو کہ مجھو کو نبی علیہ السلام ہوتا ہے ابو بکر تا بیگا سب عمل کرے دا خدای پر نزد اس طرح کم ابو بکر سے بید اللہ پر نمبر اولی و تیوی بیگا دی سب عمل کرے زو خدای رام جانی اپنے کے بید اللہ پر نمبر وینا سا عمل دی کرے مانتا ہوا ہے بید اللہ پر نمبر مدینی نبار یا غریب سڑے مڑو دا آبا جنازی صلاح داغه جنازه می جو که واپس راتم یو بل غریب سره بیمار و دادو بیمار کرسی می وکا راتم لارا کی جو کړه یو زنانا یو بوډای وا وګی وا اوی ته می دورا بندوبس وکو اوی چرانا بیمار سره دا یرا وچا سی نو دش مو ده سحر دا تهجد مزرا نه کدا نشی ته کور کی کینا سم قران می راوا مشتو تلاوت می کولو تهجد نو کړه اوس وی باز کو شو راله نبی علیہ السلام و نبی دا خدای بندا بیگا سل زل جبریل ما کرا غلے او ما تیوی چی ما سل زل بیگا دا ابو بکر شون دے خود ابو بکر سل زل را غلے او ما تیوی چی ما بیگا دا ابو بکر شون دے سل زل خود کری او جبریل وی چی قسم دے کم خوشبو ما دا ابو بکر پا شون دے کی مخصوص کر جا چی خوشبو ما پا جنت اور فردوس کر دے دا ابو بکر شون دے نخ کولولی دا یا دا نیر اعمال کولو دا دم را بیزد چی جبریل گلتی فرشتا چی دا فرشتو چیف دے او آغا طاقت والا فرشتا دا چی شپک سوا وزر والا اللہ تعالی بکی زمرا شپک سوا او یو وزر چی دا غی معمولی گلتی سوکی آخار سدوم خار دا او دا سیولو که کلن نو 50x50 مورب بامل خارو سمرا او الله تعالی جبرئیل نو لے گلو تے یوی وزری معمولی کون تسو کے چا خار داڑا ما کلا دی وی با کے لو وسی او اغا خار سرد آبادی سرد دی غرون و غرون و غرون و عرص سر و چد کو آما اسمان فاتح و رسول اللہ تعالی اسکو دم رے و چد کو چی دے چد کو آوازون اپا اسمان کے والی دے دے یو وزر معمولی سوگا او شپک سو وزر وقت اللہ تعالی او سمرا دا طاقت والا فرشتہ دا سمرا دا قوت والا فرشتہ دا دا تمام فرشتو سردار دا روح القدس و دبلکی او اغار عزیز او دا ابو بکر شرد سل زل رازی دا ابو بکر شرد سل زل اخوڑا دا دنیا تھا دا پارا دا دا غرون سمندرون دریابون فرشتی دا عرصہ
در ارسل تاستا ستا خادمان دی و تا مخدومی او فرشتو دا پارا تا مسجودی اون بابا دا فرشتو سلید هر سستا دی خوب که تا دا اللہ تعالی پا قرآن بانی دا اللہ پا دین او دا نبی علیہ السلام پا طریقہ بانده چلی گی دا هر سو دا تمام کائنات دا اللہ تعالی بی عدیس اللہ ستا پہچان گئی دی اسمان دوی خبر دا زمان بانده دی سکی انچی دل دا باران ضرورتی و دل دا باران وقت دا پا دا باران کی سکی انچی دل دا دشتی ضرورتی بلا بخی بلا سنباره مواری او موسم پیچنی و بارانی او دیر دیلاس پوردنی او دیوی چی شین پکار دسمان دادا داروی ددو بانده بسه چرکی شین که با سمندر تا اللہ داروی دازمان مندر داو پیچنا سکتی او چی دادا سکتی سم تزمان او وقت دادا تزمان با ومن سے امکیلان باندھے امرا کولا تو دری رزمیر مجھرا پیدا شو صحابوں نے بھی دلارک سمندر سر میں خبر کولا ای سمندر تبی ہوئی کمان در ضرورت جو دلتا باندھے داخل خود تیرو لوگوارم دوام سمدت کے وی در سمندر آگا موجود امانتا ہوئی چمم کبیل کل جانتی ہو چی ہوا ستا در خود ادم بم خسم دیکھر ہوئی تدا اللہ تعالیٰ پا دین باندے چلے گا دا تمام کائنات بستا سلے دا بستا خدمت کے او تمام مخدومی سمندرونا غرونا تریابونا نورس ورمائی سوری جوادات نبادات دا تمام حرص دا تا دا پارنی تا دنیا دا پارنی دنیا تا دا پارا دینا فیدہ اخلی و با اغا طریقہ با دی فیدہ اخلی چیتا دی فیدہ مو اخلی او اللہ تعالی مو نارازا با اغا طریقہ با دی فیدہ نالی چیتا مو دی وقتی تو فیدہ والے کو اللہ نارازا شی نو دا اللہ تعالی پا دن با دین اللہ جعل العز والوقار لمن تابع امری قسم دی دا ہوا دمیا یو دا المدینہ کی ہوا ولی کی دا ہوا چلی دا کرما و من سیب اوال که غصه شو ویسه چل شوی چیزا گرم اوال که من بانده نکن و من نسه کنا شوی او زلزلرال قسم ده داگیر اوامش تو زمان یواله وی خبر دا آئین دا امان که ہوتے ہوئے اگر تم نے چھٹکا مارا خبردار دا امان کو موجود گئی کی چھٹکا مارا سچل لیچی چھٹکی وی سچل شوی دی امان موجود دا اوزو چھٹکی وی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی ترسو چی عمر جوندے و قسم دے نکم مدینہ کی گرم آوا چلی دلے و نکم مدینہ کی دزلزلی جھٹکا موسیقی در کائنات پستائی اللہ تعالیٰ ستا پہچان کئی اس طرح کہ در دبا بندہ دے دد مدد بکی سمندر تا غصہ شو نیل تا اے خبردار کتا زمان راضی کی کنچه ساس که او بدر که او نبیدیو او کتا زمان رازیم نیو زمان رازیم اللہی لوگرش دو بو کمیدر که مخصوص نیدیو دو بو کمیدر که او نبیدیو